د ټولنیز رسنیو زور په کرکټ بورډ کې لړیر پخوانه دي. د ټولنیز رسنیو له لارې د غټ ایونټونو لپاره لوبډلې ټاکل کیږي، د دوه اړخیزه سیریزونو لپاره لوبډله ټاکل کیږي، او ډیر وخت خو داسې شوي دي چې د ټولنیز رسنیو د لوبغاړو د زور له امله د کرکټ بورډ په چارواکو کې هم ادلون بدلون راغلی. په زرغون جام باندې نیوکه ډېره زیاته وي. کرکلیټ هم د حشمت شهیدي هغه خبرې نقد کړې کومې چې ده د اصغر افغان سره ځان مقایسه کړی و، وړ لوبغاړو ته یې چانس نه ورکو. په دې باندې کرکلیټ مسلسل څو تبصرې لرلې، او بالاخره وفادار مومان او صدیق اتل ته چانس ورکړل شو. داسې ډېر نور مثالونه دي ځوان لوبغاړي دي چې کرکلیټ ورته کار کړی دی او بالاخره لوبډلې ته راغلي دي. د ټولنیزو رسنیو زور ډېر دی. سمسور صاحب، کرکلیټ یوازنۍ هغه اداره ده چې تل د حق طرفداري کړي، هغه که په هر چای که په خپل ځان یې هم نیوکې کړي، که د وړ لوبغاړي لپاره یې غږ پورته کړي، او که یو څوک هر څومره غټ سټیج باندې لوبغاړي خو ولې چې غلطي کوي او وړ یې نه وي په هغه یې نیوکه کړي، څنګه دی دغه کار، څنګه دی او څنګه و نتیجه یې په زرغون جام کې صدیق اتل ته موقع ورکول او وفادار ته موقع ورکول؟ سلام نصرت صاحب ته، لیدونکو ته ډیره ښه خبره دا ده چې دغه د حق غږ چې جګیږي هغه قدر چا لخوا نه وي، د کرکلیټ لخوا نه وي یا نور خواله رسنیو کې نور خلک وي، نور خبریالان وي یا د کرکټ څارونکي وي چې د حق غږ پورته کوي او بالاخره هغې ته رسیدګي کېږي. دا ډېره زیاته مهمه خبره ده. کریډیټ چر څوک اخلي؟ ولې تر ټولو مهمه دا ده چې وړ لوبغاړو ته موقع ورکول کېږي. موږ او تاسو ولیدل چې په تیرو دوه لوبو کې چې حشمت دغه لوبغاړي چې وړ لوبغاړي وو، د ملي لوبډلې لوبغاړي وو، ځوان لوبغاړي وو، راتلونکي لرله، دوی باندې یوازې اوبه وړلې راوړلې او نه موقع ورکړه، او دواړو لوبغاړو ثابته کړه چې په دوی باندې باور کول او د دوی دپاره د حق غږ پورته کول دا حقیقت و، ښه خبره وه. او دوی ثابته هم کړه چې ښه لوبغاړي دي. تاسو ولیدل چې صدیق اتل بهترین اننګ وکړ، تر څلور نوې پورې منډې وکړې په داسې حال کې چې له بلې خوا نه ورسره وکټې لوېدلې، ډېره مرسته ورسره نه وه. د ده په اننګ کې جالبه ماته دا وه نصرت صاحب، چې تر ډېره پورې د ده په پونډریو باندې تکیه نه وه. یعنې ده په دغه څلور نوې منډو کې یوازې لس څلورې چې فکر کوم وهلې وي، او نورې ډېرې منډې ده په سنګلو ډبلو کړې وي، او دا د یو ورځنیو لوبو تقاضا هم ده. د ده سټرایک ریټ هم دومره نه و چې اویا اتیا شاوخوا کې وو، یعنې نوي پنځه نوي تر یو وخته پورې رسېدو ښایي تر نوي نه اتیا دغسې شاوخوا کې وو. نو اتل نه و خدای چې د ده لپاره د حق د غږ پورته کول دا سم کار و. وفادار بل هغه لوبغاړی و چې دی د لوبډلې لپاره سټارټ ډېر ښه واخیست، ریاض حسن یې آوټ کړ، نور ښه لوبې وکړ تر ډېره پورې، یو اوور یې میډن هم کړ. که څه هم ټارګیټ کم و، نو دوی ونه شو کولی چې په دغه لنډو بونډرینو باندې او د بیټنګ لپاره جوړ لوبغالي کې یا پیچ باندې هغه شانته کمې منډې بیا نه شي دفاع کېدلې. عموماً د ځوانانو لپاره کار کول، په ځوانانو باندې فکر کول څومره د ټولو خلکو مسؤلیت جوړېدلی شي چې د ځوانانو لپاره، د وړ ځوانانو لپاره دې غږ پورته کړي؟ د ټولو مسؤلیت دی هم، او دغه غږ پورته کېږي هم، خو کله ناکله بیا داسې وي چې غوږ ورته نه نیول کېږي، او کله چې هم غوږ ورته نیول شوی د غوږونو ته پایله یې ښه ده. رښتیا هم وفادار په لومړیو کې ښه بالینګ وکړ، لومړی اوور یې چې وکړو وکټ میډن و، او د ریاض حسن چې ښه فارم لوبغاړی او د هغه وکټ یې واخیسته. وروسته چې څومره ما لوبه کتله، تر ډېره پورې هغه وکټ بالینګ ته بیټنګ ته برابره شوه. موږ تاسو ولیدل چې حضرت ځاځي هم ورباندې سلیزه ووهله، شهزاد هم ښه ولوبېدو، نور لوبغاړي هم ښه ولوبېد، رحمت شاه هم فیفټي وکړه. نو وکټ ما ته داسې ښکارېده چې ورو ورو نور بیا له بیټنګ سره مرستندویه شوه. نو همدغه وجه وه، خو بیا هم که د وفادار بالینګ موږ او تاسو وګورو، له ټولو هغو بالرانو چې د دوی په لوبډله کې بالینګ کړی و، د دوی اکانومي ښه وه، یعنې په کمو منډې ورکړې وې. یو څه داسې دي نصرت صاحب، چې داسې هم نه ده چې دغه لوبغاړو لپاره کوم غږ جګېږي یا غوښتنه کېږي. دا داسې لوبغاړي دي چې حتماً به ښه ځلیږي او حتماً باید د ملي لوبډلې برخه وي، ولې کم تر کمه با استعداده لوبغاړي دي
موقعی باید ورکړل شي که په بهر کې نه اول د دلته موقعی ورکړل شي د دلته ښه ځلېدو وروسته کېدلی شي بیا نړیوالو لوبو ته هم راشي. موږ دغه غواړو، موږ وایو چې نه دا چې راسان دې په ملي ټیم کې واچول شي، ولې دلته دې موقع ورکړل شي که چېرته ښه وځلېده مخې ته دې راشي، که ښه ونه ځلېدل نو هسې هم له ملي لوبډلې ډراپ دي، بیا دې هم ډراپ اوسېږي. د زرغون جام په سیالۍ کې بېلابېل لوبغاړي سکور کوي. حضرت عزیز سلیزه وهلې وه، له دې وړاندې احسان جنت هم ښه اننګ کړی و، وخت نا وخت ځینې نور لوبغاړي ښه اننګ کوي. دغه لوبې څومره معیار کېدلی شي چې له دې دې راسن ملي لوبډلې ته لوبډلې انتخاب شي؟ نه نصرت صاحب، په هېڅ صورت باید یوازې زرغون جام معیار ونه ګرځېږي، ځکه موږ او تاسو نورې ډومېسټک لوبې هم لرو. په نړیوال کرکټ کې هم موږ دغه لوبغاړي لیدلي دي چې څنګه لوبې کړي دي. حضرت ځاځي له تېرو درې څلورو کلونو راهیسې د افغانستان د شل اوریزې لوبډلې برخه دي، ولې کله یې هم ښه لوبه نه ده کړې. دلته له هرې نګانه کېدلی شي چې لوبغاړی ډاډه ولوبېږي، خپل پیچونه دي، خپل هېواد دی، بالران هغومره تیز نه دي، پیچونه اسانه دي، نور مسایل هم شته. دا باید په یو لوبه قضاوت ونه شي، په یوه لوبه څه چې په څو لوبو دي هم قضاوت دلته نه کېږي. دلته دې تر ډېره پورې وکتل شي، ځکه دغه د سلیکشن معیار دې لږ د لرې نه راونیول شي، داسې نه چې صرف همدغې څو لوبو کې که ښه ولوبې دغه دې راواخیستل شي. بل څوک چې تل ښه لوبېدلې هغه په دغې لوبو کې مثلا نه لوبېږي، ښه نه شي ځلېدلې. که ابراهیم وګورئ په نړیوال سټیج باندې د هغه لوبې وګورئ، بهترین لوبېدلې، د سریلانکا خلاف یې څومره ښې لوبې وکړې، نور وختونه ښه لوبېدلې، خو په دغه جام کې ښه نه دی روان. دا داسې نه شي کېدلی چې اوس حضرت ځاځي موږ راولو یو ورځنیو لوبو ته ابراهیم کینه، ځکه چې په زرغون جام کې حضرت ښه لوبېدلې. معیار باید د لرې څخه اوسېږي، یعنې د وړاندې څخه مخکېنی بکګراوند وکتل شي، په نړیوال سټیج لوبې وکتل شي. دا هم ښه دی، یو تیاری دی، چمتووالی دی د لوبغاړو دپاره، که یو نیم تشه چېرته موجوده وي، یو سپاټ موجود وي، کېدلی شي له دغې څخه یو نیم لوبغاړی ورته انتخاب شي، ولې تر ټولو تر ډېره دغه معیار ګرځول دا سم کار نه دی. درنو مینهوالو، په خوست کې زرغون جام سیالۍ روانې دي، وړ لوبغاړو ته چې موقعه ورغلې ده هغوی ځان ثابت کړی. عبدالمالک ډېر ښه ولوبېده، عظمت عمر ځای ښه وځلېده، وفادار مومند ته موقع ورغلله، ډېره ښه توپ اچونې وکړله. صدیق اتل چې څومره وړتیا لري، له خپلې وړتیا سره یو ښه اننګ یې وکړ. سمسور صاحب یاده کړه چې د ده تکیه تر ډېره پورې په بونډریو نه وه. په یو ورځنیو لوبو کې زموږ د لوبډلې که هغه په کور دننه دي او که بهر دي، ډېر وخت د دوی مسله ډاډ بالونه وي چې ډېر زیات اورونه دغه کې ځای کېږي. نو وړ لوبغاړو ته که چانس ورکړل شي، ریاس حسن دی، مسلسل ښه ځلېږي، نو دوی حتماً ځان ثابتوي. یو خبره به هم موږ کوو چې دغه لوبې دې معیار نه شي چې راتلونکي ایونټونو ته او راتلونکي سیریزونو ته دې ترې لوبډله وټاکل شي.